الله تعالی انسان ته عجیب او غریب طاقتونه ورکړي دي او د هر طاقت دپاره الله تعالی خپل محل او موقع مقرر کړی ده او د هر طاقت دپاره الله تعالی د انسان کې یو سوچ او فکر اچولی دی چې دغه طاقت په ته کوم ځای کې استعمالی کو قوت ذائقه ده نو دا الله تعالی انسان ته حکم کړی دی چې حلال اشیاء په دغه قوت باندې په ژبه باندې سکا دغه رنګې قوت لامسه چې ده د نیولو او د ټچکولو قوت الله فرمایي چې پاک اشیاء حلال اشیاء نیسه او پاک اشیاء ټچ کوه قوت سامعه چې ده د اورېدو قوت الله فرمایي چې تاسو لغویات فضولیات اشیاء په دې غوږونو باندې مه اورئ په دې د قرآن تلاوت اوره ذکر حضور علیه الصلاۃ والسلام صفت پې اوره قوت باصره د کتلو قوت الله تعالی را کړی دی رب فرمایي چې په دې باندې حلال اشیاء ګوره د حرامو نه پې ځان ساته دغه رنګي قوت مردانه چې الله تعالی هم انسان ته دغه ورکړی دی او رب موږ ته حکم کوي چې الا ما ملکت ایمانکم چې بغیر د خپلو بیبیانو نه بل چاته منزدې کېږه یعنی د قوت مردانه هغه ځای کې به نه استعماله بلکې رب په قرآن عظیم الشان کې فرمایلی دي چې ولا تقربوا الزنا چې زنا کول خو لا لویه خبره ده بلکې زنا ته قریب کېږم مه ګورئ انه کان فاحشه بشک دا یو د بې حیایي کار دی وساء سبیلا او ډېره بده لار ده په هر چا باندې خپله مور خپله خور خپله لور خپله ترور د کور چې څومره افراد دي زنانه دي هغه ډېر زیات ګران وي او د غیرت دا تقاضم ده چې انسان باندې د خپل کور د زنانه دغه عزت پې ګران وي نو انسان له سوچ او فکر پکار دی څنګه چې په ما باندې یا په تاسو باندې د خپل کور زنانه د هغه عزت د هغه عصمت ګران دی نو داسې په هر چا باندې د خپل کور بیبیانو د خویندو د لوریانو د بچیانو عزت پې ګران وي ګورئ او بیا رب خو د مو تاسو له ډېر غیرتي دی اخو خالق ته مالک ته زمو ستا بلا څه غیرتي نو چې مو تا خپل رب فرمایلی دي چې الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین چې صرف تاسو د بیبیانو په حق کې او د خپل وینځو په حق کې تاسو ملامت نه یې کې هغې ته قریب هم شئ تاسو باندې هیڅ ملامتیا نشته فمن ابتغى وراء ذلك که د دې نه بغیر نور څه تاسو لټوئ او غواړئ فاولئک هم العادون نو پس دغه خلک بیا تجاوز کوونکي دي زمونږ په معاشره کې الله دې معفو کړي دا ماته یو دوست یو مشوره راکړه چې تاسو لږ په دې باندې بیان وکړئ ستاسو یې کلیپ زه ډېر ګورم وایي دا یو فیشن جوړ شو دا زنا کول او هغه ماته داسې نور هم ډېر خبرو کې کېدای شي زما په زبان باندې برابرې نشي ځکه چې ډېرې بې حیا خبرې وي خو معاشره کې داسې عجیبه احوال روان دي الحمدلله مو تاسو خو ډېر خبر ترېنه نه یو ما ورته ویلې مې زموږ خو الحمدلله بس جومات دی خانقاه ده او مدرسه ده او بس محافل دي او ذکر دی مې د دې نه خو الله که مونږ خبر کدري وایي بس شکر وباسه چې ستاسو ډېر ښکلی ژوند دی الله تعالی
زناکاره انسان او زناکاره زنانه د پاره زموږ په شریعت کې بیا سزا مقرر کړې ده. خو کاش چې زموږ په دې ملک کې نظام مصطفی صلی الله علیه وسلم وي. دا ماشومانو چې دا کوم کیسونه عایدین کیږي نو دا به هیڅ چری بیا زموږ تاسو په نظر نه راتلو. ګوره دلته یوسف جان راغلی و خیبر واچ والا نو هغه ته مې ویلې مې دا څه چل دی یار مې د ماشومانو دا ریپ ډیر زیات شروع شوی دی. ما ته وایي سزا نشته نو پولیس والے وینیسي جیل کې واچولی شي بر افسران پې وزیران پې چې کوم د سفارشونه شروع کي هغه لږ کال نه پس بیا بار ګرځي. و یو څو چوکونو کې ته دا کسان ځوړند کا سزا ولا ورکه ته ګوره چې حالات ټکیږي که نه ټکیږي. خو سزا نشته. هر سړی زړور دی په ګناه باندې. قرآن عظیم الشان د زناکاره سړي او زناکاره زنانه د پاره بیا یو حد جاری کوي یو سزا ولا مقرره. فرمای الزانیة والزانی فجلدوا كل واحد منهما 100 جلده. چې یو زناکاره زنانه وي یا زناکاره سړی وي او چې غیر شادي شده وي ناواده کړي وي دوی کې د هر چا د پاره دواړو د پاره به 100 کوړي دي چې ناواده کړي وي. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. اور فرمای چې تاسو دی په دای باندې هیڅ قسمه مهرباني ونه کړی. ګوره د الله په دین په باره کې په دې دواړو باندې به هیڅ رحم نه کوئ مهرباني به ورسره نه کوئ. ان کنتم تؤمنون بالله کچره تاسو په ما باندې یقین ساتئ والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې. او بیا رفس فرمای سورة النور د پارا نمبر 18 وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ. او حاضر دي شي د دې دوانو په عذاب باندې چې څه ټایم دی زناکار زنانه ته او زناکار سړی ته سزا ورکړې کیږي نو د مسلمانانو یو ډله د په دغه موقع باندې حاضر وي. طائفة من المؤمنین یو ډله د مؤمنانو نه چې دغه منظور وګوري چې هغه د دین عبرت والی ګوره چې د دین عبرت والی. د اصل کوړی دا هغه چا د پاره دی چې غیر شادي شده وي. اوس یو سړی دی هغه شادي شده ده زنانه ده شادي شده ده د هغې دپاره زموږ شریعت دین اسلام بیا څه فرمایي الشیخ والشیخة اذا ذنب فرجموها. چې کله یو شادي شده سړی یو شادي شده زنانه زنا وکړي نو فرجموها پس دی بیا رجم کا. د رجم مطلب څه دی چې په دی باندې د کاڼو ګزارونه دانه حده پورې وکړه چې د کاڼو ګزارونو سره دی وفات شي. ګوره د کاڼو ګزارونو سره دی وفات شي. د قبیله جوهنا یو زنانه وه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم تراله محبوب علیه السلام ته عرض کوي د الله رسوله ما نه زنا شوې ده او زه د هغې د وجې حامله شوی یم په ما باندې حد جاری کا. حد هر څوک نشي جاری کولی. ګورې ښه حد دا د علماو کار دی دا د حکومت کار وي. ګورې د وخت قاضي کار وي. مو تاسو حد نشو جاری کولی په چا باندې. که په معاشره کې داسې یو کس مو تاسو گیر کو نو زموږ ستا دا حق نه جوړېدی شي چې مو تاسو هغه رجم کو یا هغه له کوړې ورکو. دا د حکومت وقت کار وي. دا د وخت د قاضي کار وي. خو دلته خو الله دی بس شریعت راولي. شریعت شته نه. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دغه بیبي سرپرست راغوستو ورته فرمایل چې کله دغه بیبي د حمل وضع وشي دینه ماشوم پیدا شي نو دا به ما ته دوباره راولي. محبوب علیه السلام ته د قبیله جوهنا دغه بیبي راوستل شوه او دا واده کړی شوی وه. محبوب علیه السلام مبارک د دې کپړې ټولې راغونډې کړي دې دپاره چې د دې د پردې خیال وساتلی شي
او بیا محبوب علیه الصلاۃ والسلام د دې د رجم حکم وکړو او محبوب علیه الصلاۃ والسلام په خپل جنازه ادا کړ. بیا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي اے د الله رسول دا غزانیه وا او تاسو په دې باندې جنازه وک په خپل. محبوب علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل چې دغه بیبي داسې خپل توبه او باسله د الله په دربار کې کده دې دا توبه د اویاو مسلمانانو باندې تقسیم شي نو هم بچ کم دې دا کافی لانی شي دې داسې عظیم توبه او باسله ګوره دا الله تعالی بخلی دا خپل ځان د الله تعالی په لار کې قربان کو ګوره. نو زمنګ په شریعت کې بیا رجم دی د واده کړي سړی د پاره ګوره. خا تاسې معاشره کې هم آثار شته الله دې معافیو کې چې یو ایجډ سړی به وي سپینګیری سړی به وي او دغه قبیح فعل کې به دغه قبیح عمل کې به راګي ګوره. مشر سړی به د 500 د 550 کالو کې به رواني د 48 سال په عمر کې به رواني او د زنا په عمل کې به راګیر وي ګوره. او محبوب علیه الصلاۃ والسلام فرمایي لا يدخل الجنة مسکین مستكبر ولا شیخ زان ولا منان. محبوب علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې مسکین فقیر متکبر او بوډا زناکار او احسان جتلاول والا چې څوک پتا باندې خپل احسان مني هغه شخص هیڅ چریم چې کوم د جنت ته نشي داخلي دی ګوره. هیڅ چریم د جنت ته نشي داخلي دی ګوره. او محبوب علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې یو بوډا زناکار وي په د باندې د او اسمانونو لعنت ته او په د باندې د او اړو زمکو لعنت ته ګوره. دا رنګي د طبرانی شریف حدیث مبارک ته چې په ورځ د محشر به یو بوډا زناکار ته یو بوډا زناکار ته یو بوډای زانیه ته زناکار ته په نظر د رحمت پونو ګوري ګوره دای بډارک جهنم ته الله تعالی داخله وی ګوره. د زناکار بندا په دنیا کې څنګه ژوند وي سکون ورته نه وي ګوره. زناکار بنده ته دنیا کې د تکم کوم نقصانونه رسیږي. زناکار سړی په خپلم چې کم دی په فقر او غریبۍ کې راګیریږي او د په وجه د خلکو معنی هم د فقر د قحط سالی عذاب راځي ګوره. د په وجه د داسې سپیرتوبي ګوره ها د زناکار سړی ګوره. دغه رنګي زناکار سړی که ډیر نیک عمل کوي خود د عمل ضایع کیږي ګوره. که ډیر نیک عمل کوي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بنی اسرائیل کو یو شخص 70 کال مسلسل عبادت کړو او یو ځل داسې په عبادت کې مصروف ناشته او د خپل عبادت خانه نه بهر منظر ګوري چې باران وریږي لګیا دی. وای د سوچ او فکر کو چې راځه لګ باران ته بکینم شینکې د موسم خوند به واخلم. وای بهر د خپل عبادت خانه نه چې راووتو وای ناسته ذکر کوي ناګهان یو زنانه ورته رااله. هغه زنانه سره د خبرې شروع کی. زنانه هم مایل شو دته او د هم زنانه ته مایل شو. ان چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د خپل کې بدفعلی وکا 70 کال عبادت گزار انسان وې د سره دغه وخت کې دوه روټۍ هم وي د بدفعلی نه بعد د دوه روټۍ ځان سره واغستلې د طالب په خوا کې خودلې او طالب کې د غسل کو. په دغه وخت کې یو سائل یو سوال کون کې رالو وې دنه سوالو کو د روټۍ د خراس کات وې د ورته ویل چې دا روټۍ والا یوسه و چې کله دی وفات شو
د د د شپېتو کالو عبادت هم وتللی شو او د زنا د عمل هم وتللی شو. وایي د شپېتو کالو د عبادت سپک شو او د زنا د عمل پې درون شو. ګورئ هر څه یې لاړه ځای شو، تس نه شو. زنا سره چې کوم دی عمر کې برکت نه وي. ګورئ ښه بې برکته ژوند وي د داسې انسان. ګورئ خیر پکې نه وي. دغه رنګې زنا چې څوک کوي د ده په مخ کې نورانیت نه وي. ګورئ نحوست وي پکې، رونق پکې نه وي. او لویه خبره ده چې زناکاره سړی خپله بدله د خپلو بچو نه بیا اخلي. یعنی کم سړی چې د بل بچی یا د بل بچی د بل خور د بل مور د بل چا عزت اخلي، داسې یو ورځ به راشي چې د لور خور به هم عزت اخیستلی کېږي. یو بادشاه د هغه خپله لور بنو سنگار کا او خپل یو وینځي یو خادم یې سره ولېږله، یو غلام یې سره ولېږله چې زما دا لور د بازار کې لګه وګرځوه. خو چې دې سره څوک هم څه حرکت کوي چاته به سوی نه. غلامه حیرانه وه. خیر دغه بادشاهي دا چې کوم به د بادشاه لور وه دغه بنو سنگار شو. الله وله حسن ورکړو چې بازار کې ګرځي هر څوک ته حیا کوي. ټول ورځې بازار کې وګرځوله، خو چې کله یې واپسي راوسته بازار نه خپل محل ته، ناګهانه یو شخص ورټوپ کو او دی په شونډو باندې ښکل کړه او بس درې منډه که لاړو. چې کله دا غلام راله ورته ویلې چې زما لور له دې چکر ورکوئ او وایي چا څه علت ملت څه شرارت خو ورسره نو کړی. وایي نه جي ټولو خلکو ته حیا کوله. خو چې کله د اخري وخت کې موږ د محل طرف ته راتلو یو شخص ناګهانه راښکاره شو، د دې نه یې شونډې واغېستلې کولې که په شونډو او بس لاړو. وایي بادشاه ویلې چې دا ټوله غلطي زما ده. وایي د خادم یې غلام یې ورته ویل چې دا څنګه؟ وایي ما نه په ټول عمر کې دا یو ګناه شوې وه، د هغې بدل رانه نن الله تعالی واشتو. ما هم یو د داسې پردی لور خور شونډې اغوستې وې، نن ما دا کته چې واقعي داسې کېږي، واقعي داسې کېږي. نن چې زما د لور نه هغه شخص شونډې واغستې نو دا ما نه خدای هغه بدل واغستو. ګورئ دارنګې یو نیک سیرته زنانه وه، د هغې خاوند د زیوراتو کار به کولو. دی کره به یو ماشکي راتلو، مشک به اوبه روړې او 13 کالو نه دغه مشک والا به راتلو، دی ته به اوبه اچولې. یو ورځ داسې کار وشو چې دا مشک والا د اوبو والا رالو او دغه نیک سیرته دغه پاک دامن بیبي یې د لاس نه ونیوله، څه ټایمه پورې بیا پرېښوده او لاړو. دغه نیک سیرته بیبي چې هغه حیرانه شوه، 13 کالو نه موږ سره دی خادم دی خدمت کوي او د چېرته داسې نازیبه حرکت نو کړی او نن یې زما دا لاس ونیولو څه وخت دپاره او بیا پرېښو لاړو. خاوند ته ویلې چې تا خو څه داسې په خپل بازار کې څه داسې د چا حیا عزت خو نه دی اغوستی چې نن دی خادم د اوبو والا ځوان ما سره داسې حرکت وکړو. وایي خاوند ورته وایي چې بلکل نن یو زنانه راغلی وه او ما هغې ته د سرو زرو بنګړۍ اچولو او د هغه په ما باندې ډېره زیاته خو لګېده او ډېره حده پورې ډېره وخته پورې د هغې دا لاس ما نیولو ځکه چې زما باندې ښه لګېدلی و، ما شهوت راوچت شوی و. وایي هغې لاس ما نیولی و. وایي بیبي ورته وفرمایل چې ښه بس هغه بدل در نه الله تعالی واغوستو. هغه مشکي هغه 13 کالو خادم چې موږ نه حیا کوله پرده یې کوله هغه نن راغلی و او
او زما د لاس مغه شان نیولو چې څنګه یو پردی لور خو لتا د لاس نیولو ګوره. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو د نور د زنانو د عزت د عصمت خیال وساتئ. دا څه شو چې دا په حقیقت کې تاسو د خپل بیبیانو د زنانو د عصمت د عزت خیال وساتلو ګوره. دا رنګي دا خو دنیاوی سزاګانې وي د زناکار انسان د پاره. اخروی سزاګانې د زناکار بنده د پاره څه دي؟ رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زناکار که سړی وي او که ښځه وي په ورځ د محشر به الله تعالی دی د خپلو شرمګانو نه ځوړندی ګوري. په ورځ د محشر او د اوسپنې کوړې به راغستلی کېږي، فرشتو ته به په لاس کې ورکړی کېږي او هغه د اوسپنې کوړو باندې په دې شرمګاهانو باندې دی وهلی کېږي ګوره، او د شرمګانو نه به دی ځوړند وي ګوره. دا د زناکار سړي او د زناکار زنانه سزا ده ګوره. وای دی به ډېر فریادونه کوي، وای دا فرشتې به ورته فرمایي چې پر دنیا کې د زنا کوله نو څنګه خوشحالي دي، خوند دې ترې اغوستو، د الله یاره در کې نه وه، الله نه نه یریدي چې اوس فریادونه کې. بل حدیث مبارک کې راځي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په ورځ د محشر به د زناکاره بنده دا ټول په اور کې راګیر وي ګورئ، په اور کې به راګیر وي. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله زه د سفر په معراج باندې د معراج په سفر باندې زه لاړم، وای ما یو تنور وکتو چې تنور کې اور بلو او د تنور دا بره خوله لږه راغونډه وه او دننه کولو و، وایي کې د اور دا غرغنډې وي او سړي او ښځې پکې دواړه پراتو، خو چې د دې دا غرغنډه به اوچته شوه نو وایي دا سړي او دا ښځې به دواړه ورسره د ترون نه بهر راوتلو، چیغې سورې به یې وهلې. وایي ما تپوس وکړو چې دا کوم خلک دی؟ وای ما ته فرمایلی شو چې دا هغه خلک دی چې په دنیا کې به زناګانې کولې، اوس ورته الله تعالی لګیا دی سزاګانې ورکوي. سیدنا امیر المؤمنین علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې په ورځ د محشر به یو بدبوداره هوا اوچلیږي، هر چاله به دا بدبوداره هوا تکلیف ورکي. وای دې ټیم کې به یو आवाज کوونکی आवाज وکي، اے د محشر خلکو تاسو ته پته شته دا بدبوداره هوا د کوم ځای نه ولګېده په تاسو باندې، چې ټولې تکلیف کې کوي. وای دا ټول خلک به ورته فرمایي چې موږ ته پته نشته چې دا بدبوداره هوا څه شی وه چې زموږ ټول دماغ خراب کو، موږ له ډېر زیات تکلیف درکو، تکلیف یې موږ له راکو. وای دا د هغه زناکارو د شرمګاهونو بدبووي وه چې بغیر د توبې نه دنیا نه تللی دي وفات شوي وګوره، چې د زنا نه توبه نه وه وباسلې او دنیا نه لاړو. دا د هغه زناکارو بندګانو د شرمګاه بدبووي وګوره. کله چې یو شادي شده زناکار سړی یا زناکار بنده دا زنانه په قبر کې کېښودلی شي، وایي د امت ته چې څونه عذاب ولاویږي د ټول امت ته، وایي دا عذاب به نیم کړی شي، دا نیم عذاب به صرف د زناکار سړي ته ملاویږي ګوره، یا د زناکار زنانه ته به ملاویږي ګوره. او که چا د یو شخص ته رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي د چا بیبي سره زنا وکړه، هغې سره بدفعلي وکړه، په ورځ د محشر به د ټولې نیکیانې اخیستلی کېږي، د هغه بیبي د هغه زنانه خاوند ته به ورکړی کېږي ګوره، او د هغه سړي به ټولې ګناهونه ده ته په هواره کېږي ګوره. دا نه الله تعالی به په ورځ د محشر ډېر رسوا کوي ګورې. کوشش پکار دی
مونږه ذهن په د باز خلکو ذهن کې دادي چې دا بدفعلیو کې نو دا زنا ده. زنا د اندامونو هم د ګوره. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي د مسلم شریف حدیث مبارک ته چې د سترګو هم زنا شته. په سترګو باندې غلیظ اشیاء قتل، زنانو ته د عیب په نظر باندې قتل، دا د سترګو زنا ده ګوره. او نن سبا د سترګو زنا عامه ده. د موبایل په ذریعه سره فحش فلمونه په خلک ګوري، فحش ویډیو په خلک ګوري، فحش پکچر په خلک ګوري، نو دا عامه ده. حضرت سیدنا علی عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ مبارک مجلس ته یو شخص رالو، را دننه چې شو کېناستو. حضرت عثمان غنی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ مبارک دا طبیعت مبارک نرم و ډیر زیات، خو په دغه موقع باندې لږ جلال کې رالو او وی فرمایي چې دا پتا سو باندې څه چل شوی دی چې ستاسو په سترګو کې زه د زنا اثار ګورم. چې کوم دا شخص رالو کېناستو دی اوچت ورپاسېدو، ورته فرمایي ای امیر المؤمنین پتا سو هم وحی راځي. حضرت عثمان غنی سے مبارک رضی اللہ عنہ ته فرمایي چې نه د وحی سلسله منقطع ده بس. وای تاسو ته څنګه پته ده؟ وای زه واقعي چې تاسو د مجلس ته راتلم په لاره یو زنانه و ما ورته د عیب په نظر قتل، د عیب په نظر، د بېحیایي په نظر مې ورته قتل. ستاسو دا خبره بالکل حق او سچ ده چې زما په سترګو کې د زنا اثار دي. محبوب حضرت عثمان غنی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ تو فرمایل چې او مام درته د بصیرت په نظر وکتل، چې کوم نورانی نظر مال الله را کړی دی د هغه په نظر مې درته وکتل، نو ځکه ستا د سترګو کې ماته د زنا اثر راښکاره شو. ګوره رسول الله دا قرآن عظیم الشان کې را فرمایي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. اے محبوبه دی مؤمنانو تو فرمایي چې د خپل سترګې دی لګي خطه ساتي. ګوره بعض خلکو به تاسو کتلی وي په دې بازار چې مو تاسو تیریږو، یو پردی خور لور چې رواني داسې سترګې پکې ورومنډي چې حیران بشي دا د سترګو زنا ده. ګوره او دا بیا سرایت کوي زړه ته کوزیږي او زړه ته کوز شي، نو بیا دا انسان دې ته عملی جامه بیا ورو واچي، لاړ شي بدکار ته جوړ شي، زناکار سړی ته جوړ شي. دارنګه د غوګونو زنا رسول الله مبارک هم وایي چې شته. په غوګونو باندې غلیظ خبرې اوریدل، ګنده فحش خبرې اوریدل، دا د غوګونو زنا ده. د زبان زنا موږ وی راځه غپ شپ لګو یار، په غپ شپ کې هاغه خرافات او هاغه بکواسات کو چې یو مذهب یې نه مني. و یا دا هو غپ مونږ غپ لګولو، دا د خلی زناو کا ګوره پاسل کې، دا د خلی زناو کا. دارنګي د لاسونو زنا رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هم شته. د لاسونو زنا یعنی یو چاته لاس چول د بدفعلی پنیت باندې، دا د لاسونو زنا ده. نن سبا چاته میسج لیکل، د فحش یو میسج لیکل، د فحش یو ویډیو شیر کول، د فحش یو پکچر په دغه لاسونو باندې شیر کول، دا د لاسونو زنا ده. ګوره او سوچو کا که تا دا ویډیو دا ګنده ویډیو شیر کا په فیسبوک باندې، په یوټیوب باندې، په میسنجر باندې یا نور داسې تا شیر کا دا ویډیو او تم په دغه ورځ وفات شوي او دا خلک به دا ویډیو ګوري، دا پکچر به ګوري او تا ته به ګناه ده در رسیږي. ګوره او سو پورې چې دا ډیلیټ شوي نه ده دغه ګناه به ستا په عمل نامه کې لیکل کېږي. لګیایي ګوره دا د لاسونو ګناه ده. د لاسونو د خپو ګناه، د ګناه ځای ته تلل، د زناکارۍ، د بدعملۍ، د ګمراهۍ ځای ته تلل، دا د خپو ګناه ده.
رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم اخر کې فرمای دا زړه خواهش کوي بیا ارزو کوي او دا شرمګای بیا تصدیق کی وای دا شرمګای بیا تصدیق کی یا تکذیب کی نو دستورګو حفاظت هم پکار دی رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم یو ورځ کور کې تشریف فرماو او یو صحابي راځي حضرت عبد الله ابن مکتوم رضی الله عنه پستر ګمان معذور دی دا صحابي محبوب علیہ الصلوۃ والسلام بیبیانو ته داسې د جلال په نظر کې وکتل ورته فرمایل د دې صحابي نه پرده وکي ازواج مطهرات فرمایي د الله رسول دا خو پستر ګمان معذور دی ته خو پستر ګو سني شکته موږ د دنه سره پرده وکړو محبوب علیہ السلام ته فرمای چې تاسو خو ورته نه ښکارئ خو دی خو تاسو ته ښکاري که نه تاسو خو به حیا کوئ که نه تاسو ګورئ نه زموږ په دې معاشره کې په دې اړه چې تاسو راتېرېږئ د دکانداران خلک پردې لګولې وي چې کله یو زنانه د سوداګرۍ دپاره راشي ورله پرده راکاږي ولې دا ستاسو مور ده خور دې ده لور دې ده ترې ټول اړیخ پردی ده ستا خور و مور ده چې تا دا پرده راکړه ځان سره دې پټه کېنوله او د زنانو د داسې په زنانو د لعنت وي بیا چې دغه دکاندار سره بیا دونه فری شي چې خپل مخ ورته ښکاره کړي چې د کور سړی دی ښه چې کله دغسې زنانه اکثر ډاکټرانو له لاړ شي ډاکټرانو نه پردې نه کوي داسې زنانه چې کله داسې دفترونو ته لاړ شي پردې نه کوي د پردې خیال نه ساتي داسې چې کله دم درود لراشي هم د پردې خیال نه ساتي نه هر موقع باندې زنانه ولا پکار دي چې د پردې خیال ساتي کوي او چې دا بد نظر مو تاسو کو کنه دې سره زمو تاسو دړنه نورانیت وزي ګوري ختمي چې کوم ذکر او فکر سره زمو تاسو دې تر رڼا راغلي ده غر لګیا ده ختمي کې لګیا ده کوم تاسو پیګونه سکون راتوي نشتا بېچینی ده ولې درته بېچینی ده د وای خوري خو پرهیز نه کې ذکر کې عبادت کې تهجدم کې ته چشتی د قادری د نقشبندی د سحروردی مبارک اسبا کړي خپل مرشد لمزي راځي خو پرهیز نه کې دستور زنا در نه کیږي د خلی زنا در نه کیږي د لاسونو د خپو زنا در نه کیږي چې پرهیز نه کې نو خامخه یو بالټي پيول بیا لګ شان چې کوم د پلیت کتره دا ډیره ده بس بیا ابو عمر یو مشهور قاری و امام حسن بصری سے مبارک رحمت الله علیه په دور کې ابو عامر امرازی په بعض کتابونو کې او ډیر مشهور قاری او ډیر تکړه قاری د قران حافظ او یو ورځ دته یو سبق ته یو ماشوم کې ناستو هغه ماشوم ته دغه د قران قاری د عیب په نظر کتل نیت ورته خراب شو وای دغه بدنیتی دان نحوستو چې مغ سره د زړه نه د قران وته ګوره الامان والحفیظ چې خپل زړه ته وکتل سوره فاتحه هم نه ورزي حیران شو یو واقعیا کې راځي چې امام حسن بصری صاحب ته نه دا سلب کړو ګوره ځکه چې امام حسن بصری صاحب په خوا کې ورسره ناشته د په خوا کې او د یو ماشوم ته د عیب په نظر کتل ماشوم له الله حسن ورکړو وینا غهانت هغه سلبي توجه ورته وکا او د قران ته سلب کو او داسې بعض کتابونو کې شته چې انا ذات رب بس راخ کړو خو بس امام حسن بصری صاحب یا رب چې کوم دی یو خبره ده هم د الله ولی او دوستو د الله ولیان د الله د حکم نه بغیر کار نه کوي خود دنه قران هیر شو حیران دی امام حسن بصری سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ تعالی کې ناست او ته حضرت سے قران را نه هیر ورته امام حسن بصری سے فرمایي چې دا څه کار دی اوس ته حج ورځ شپې دي
او مسجد خیف ته براشي هلته به یو بزرګ راځي د مازدیګر مونځ نه پس په هغه سره ډېر خلک ناست وي خو چې کله ته خلک رخصت شي ځان له تنهایی کې کېناستو نو د خپل تکلیف ورته بیان کا چې زما د سینې نه قرآن وتی دی د مسجد خیف ته رالو په انتظار دی یو بزرګ رالو کېناستو خلک تی ګیر چاپیره ناست دي ناګهان یو بل بزرګ رالو هغه ته هم ډېر خلک ودرېدل او دا مخکینی بزرګ چې کوم هغه دی رستونی بزرګ ته هم ډېر زیات په ادب سره ودرېدو کېناستل دغه ابو عامر یا ابو عمر دا قاری صاحب دغه منظور ګوري خلک په مزه مزه رخصتېدل مازدیګر ته وخت قریب شو دغه امام د مسجد لږ یوازې پاتې شو دی ورته قریب شو ورته فرمایي چې حضرت صاحب زه راغلی یم تاسو ته یو شکایت مې وروړی دی وایي څه شکایت وایي ما داسې یو هلک ته بدنیتۍ سره کتلي و د هغې د وجې ټول قرآن رانه هیر شو وایي دغه د الله نیک بنده داسې اسمان ته سر اوچت کو او څنګه چې دا سر ښکته کو مخې سره د زړه ته ټول قرآن رالو مخې سره زړه ته قرآن رالو وایي د ابو عامر قاری صاحب ډېر زیات خوشحاله شو خو دغه بزرګ په جړا شو وایي ولې جاړې قربان وایي زما راز ښکاره شو وایي زه درته چا ښودلی وما وایي تاسو راته امام حسن بصري صاحب ښودلی وایي ښه زه درته امام حسن بصري صاحب وایي زه هم درته اوس امام حسن بصري له ښکاره کومه دا کار هغه په خپل هم کولی شو اول او دا اوس چې راغلی و مسجد خیف ته مسجد خیف دا په منا کې دی ګورې مکه معظمه کې دی الله دې مونږ ټولو ته بیا بیا وښیي د حج په ورځو کې خلک پکې منځونه کوي او یا انبیا کرامو پکې تقریبا چې منځونه کړي دي مسجد خیف هم ورته ویلی کېږي وایي دا چې اوس راغلی و د مازدیګر مونځ نه مخکې چې لاړو رخصت شو وایي دا تا ته پته شته دا څوک وایي نه ما ونه لیدو مخ مبارک یې پټو وایي دا سیدنا امام حسن بصري صاحب مبارک رحمت الله علیه چې دا د بصرې نه روزانه راځي د ماسپښین نه بعد تر مازدیګره پورې ما سره صحبت کوي او داسې طاقت ول الله ورکړی دی چې په سکندونو کې واپس بیا بصرې ته رسیږي ګوره داسې طاقت ول الله ورکړی دی نو د بدنظرۍ سره د انسان د زړه نه ګوره نورانیت وځي علم ته وځي احادیث ته هېرېږي ګوره دې واقعه کې مو تاسو ټولو دپاره یو لوی عبرت پروت دی ګوره امام اعظم امام ابو حنیفه صاحب مبارک رحمت الله علیه ته چې کله امام محمد صاحب مبارک رحمت الله علیه سبق دپاره تشریف وروړو امام محمد صاحب ته الله ډېر حسن ورکړو صرف یو پیره ورته امام اعظم صاحب په ړومبي پیره کتلي او بیا ټول درس کې ورته نو کتلي ګوره او مبارک په دې ځان سره داسې کېنولو لکه دا دیوال دی د دیوال شاته به ځان سره کېنولو د دیوال شاته کله چې امام محمد سے مبارک رحمت الله علیه امام ابو حنیفه سے مبارک رحمت الله علیه پړومبي پیرا کتو په مخ مبارک ګیره نه و او بیا د امام محمد سے ګیره مبارک راغلم دا خو امام سے مبارک ته بیا هم نه دي کتلی امام سے مبارک ته پته نشته چې زما د شاګرد ګیره راغلم دا څنګه ورته پته ولګېده چې زما د شاګرد ګیره راغلی ده مبارک ورته په ډیوه کې سبق ښیي ډیوه کې د ډیوې هغه سوری د امام محمد صاحب سوری چې کوم دی مخامخ امام ابو حنیفه صاحب ته ښکارېدو چې هغه سوري ته امام ابو حنیفه صاحب وکتل چې زما د شاګرد خو ګیره راغلی ده اوس بس دی تقریبا چې 10 کاله که 12 کاله بیا ورته نو کتلی ګوره داسې تقوا داسې د نظر حفاظت ګوره مو تاسو کې دا شی نشته د نظر حفاظت کول پکار دی ګوره محبوب علیه السلام فرمایي چې النظرة سهم دا نظر چې کوم دی دا د شیطان د تیرونو نه د غشو نه
یو زهریلا غشی دی. ګوره چا چې د خپل نظر حفاظت وکړو ته به د ایمان خوږوالی په زړه کې وموني. ګوره ته به د ایمان خوږوالی په زړه کې وموني. ګوره ستا یو مسلمان زنانه یو خور باندې نظر پرېوتو یا یو بیریش بیګیرې هلکو ستا پې نظر پرېوتو، صرف یو نظر دی پې پرېوتو هغه اچانکو، بس اوس دی نه چې کوم دی د الله د یری پې نور نظر مه لړه کوه. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د ایمان برکت دی او دی به د ایمان حلاوت خوږوالی په زړه کې خامخا مومي. ګورې حضرت ابوالقاسم قشیری مبارک رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې زما استاد محترم مشر حضرت ابو علی دقاق رحمت الله تعالی علیه و چې کله وفات شو پس د وفات ما په خوب کې ولیدو. وای محبوب دا حضرت ابو علی دقاق رحمت الله تعالی علیه چې ما په خوب کې ولیدو حضرت سیدنا امام ابوالقاسم قشیری مبارک رحمت الله تعالی علیه فرمایي وای ما وته فرمایي چې رب د سره څه معامله وکړه. وای راته فرمایل چې کوم خطایان ګناهونه را نشو دا غي ټول اقرار مې وکړو چې دا ګناه را نشوي دا او دا ګناه را نشوي دا او دا خطا را نشوي دا. خو یو ګناه داسې وه چې دا غیرانه کله رب ته پوس وکړو چې استاذ ابو علی دقاق دا ګناه در نشوي دا. وای د هغه تپوس سره په ما باندې ډېرې زیاتې خولې راغلې او د مخ به دا ټوله غوښه را پرېوته دا نه یره را باندې تاری شوه. امام ابوالقاسم قشیری مبارک رحمت الله تعالی علیه فرمایي وای چې ما ته نه تپوس وکړو چې څه ګناه در نشوي وه. وای چې کله زه ځوان ومه هلکوانۍ په حالت کې ومه نو وای ما یو هلک ته د شهوت په نظر کتلو. وای رب راته فرمایي چې تا دا د شهوت نظر دته کړی و. وای دې تپوس سره په ما باندې خولې راغلې او ټول ګناهونه راته الله تعالی معاف کړ، خو دې تپوس سره په ما باندې د رب د جانب ډېره یره تاری شو چې ما ولې دا هلک ته د شهوت په نظر کتلی دي. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک مالا د دوو سیزونو ضمانت راکړي زه هغه د جنت ټیکټ ورکوم. بس د جنت ټیکټ ولا زه ورکوم، ضمانت ورله زه ورکوم. محبوب علیه السلام فرمایي یو د زبان د حفاظت چې د خپل ژبه به دی ښه ساتي، د دې حفاظت به کوي، په دې به بکواسات نه کوي، غلطه به نه استعمالوي، کنزل بدرد غیبتونه دا به پې نه کوي، نور ګناهونه به پې نه کوي. او بل د شرمګاه د حفاظت ضمانت که دا ماله څوک راکړي چې زه به د دې دوو شیزونو حفاظت کوم وایي زه وله د جنت ټیکټ ورکوم په دې دنیا کې. الله دې د زبان او د شرمګاه د حفاظت توفیق زموږ ستاسو د ټولو نصیب کړي. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چا چې د خپل شرمګاه حفاظت وکړو دی په دنیا کې جنتی دی، جنتی. ګورئ او امام ترمذی سے مبارک رحمت اللہ علیہ، امام حاکم سے مبارک رحمت اللہ علیہ دا حدیث مبارک را نقل کړی دی او بارها به تاسو کېدی شي د علماو نه اورېدلی وي چې په بني اسرائیلو کې یو کفل نامي شخص و، کفل د هغه نوم ډېر زیات مالدار و. د قحط زمانه راغلی وه، یو زنانه ورته راله ډېره خوبصورته وه، هغې ته نه سوال وکړو چې ما سره لږه نیکي وکړه، غریبي مې ده، مسکیني مې ده، بل بچهداره یم. د کفل نامي شخص ورته وویلې چې پیسې هر څه دله در کومه خو ما سره به بدفعلي کې، زنا به کې را سره، هر څه ستا دي. خیر دا زنانه واپس لاړه، بیا لاړه، بیا راله، آخر د خپلو بچو د پاره دا راضي شوه او 80 دینار ورته ومنل چې زه به تاله دا در کوم.
څوک ته ما سره زنا وکړه. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه زنانه د زنا په نیت باندې د سره کمرې ته راله خو دا ټوله رږدېده. وایي دا کفل ورته وایي چې څه له یېرېږي، کور دروازه بنده ده، د کمرې دروازه بنده ده، کړکۍ بندې دي، ته څه نه یېرېږي، څوک هم نشته. وایي دا زنانه ورته فرمایي چې تا ته پته د کفل زه ډېره د مجبورۍ په وجه دا عمل کوم، خو یېرېږم ځکه چې د رب نه یېرېږم، رب راته ښکاري. ته خو یې چې ما هر څه بند کړي دي، د کور دروازه مې بنده کړې ده، د کمرې دروازه کړکۍ مې بندې کړې دي، خو رب نه خو پټه نه یم که نه، دا چې رېږدم د رب نه راته حیا راځي. و چې کله دا کفل دا خبره واورېده په هغه باندې خشیت الهي طاري شو، د رب یره پې طاري شوه چې ښه ته دونه د الله نه یېرېږي. وایي او کفل زه دونه د رب نه یېرېږم. وایي ښه شا به خپلې کپړې واغونده. کفل په سجده پریوتو، په جړا شو، او دا ډیره په عزت سره رخصت کا او پیسې هر څه ولا ورکړه چې عزت خپل بچو له هر څه وسه. او په هغه شپه باندې دا کفل وفات شو. چې وفات شو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د ده په دروازه باندې الله تعالی لیکلو په خپل قدرت کامله سره ان الله قد غفر للکفل، بېشک الله تعالی په تحقیق سره کفل ته بخښنه کړې ده. صرف د یری د الله د وجې ګناه پرېښودله چې نن مو تاسو هم دا عهد وکړو چې موږ هم د رب د یری ګناه نه کوو. حضرت یوسف ابن الحسین رحمت الله تعالی علیه یو بزرگ تیر شوی دی، ډېر زیات حسین و جمیل و، دی له د ځوانۍ په حالت کې ته عربو ته رالو قافلې سره. په دې عربو کې یو زنانه وه، هغه په ده باندې مینه شوه. هغه امیر ترین کورنۍ سره تعلق ساتلو. دغه زنانه ده ته دعوت ورکو، پس چلې کور ته راوستو، خو حضرت یوسف ابن الحسین رحمت الله تعالی علیه ښکلی هم خو ورسره د الله ولی هم وګورئ. د مبارک تینا پس چل باندې ځان خلاص کو او منډې کتې وتښتېدو. چې وتښتېدو د شپې وختو چېرته بیابان کې وده شو، ځان یې د زنا نه محفوظ کو. حضرت یوسف ابن الحسین رحمت الله علیه فرمایي چې زه یو عجیبه منظر ګورم په خوب کې چې یو ډېر ښکلی تخت دی او ډېر ښکلي تخت، خلک دې تخت سره ولاړ دي. وایي زه تپوس کوم چې دا څوک دي، تاسو دونه اهتمام سره راغلي یې ولاړ یې؟ وایي هغه خلک ما ته وایي چې موږ فرشتي یو او دا تخت باندې چې ناست دی بره دا یوسف علیه السلام دی. وایي تاسو دلته څه کوئ؟ دا ټول وایي ستا سلامۍ دپاره راغلي دي، ستا سلامۍ دپاره راغلي دي. وایي زه په خوب کې په ژړا شوم چې زه یوسف علیه السلام زما سلام ده. وایي زما دا خبرې حضرت یوسف علیه السلام چې واورېدې د بره د تخت نه راکوشو او ما لې کلکه غاړه راکړه زه یې ښکل کړمه. وایي راته وفرمیل زه یوسف علیه السلام یم، زه ستا سره د ملاوېدو دپاره راغلی یم. وایي ما ورته خوب کې وفرمایي چې زه چېرته او تاسو سلام، زه خو ډېر کمزوری. وایي راته وفرمایل چې کله تا د دې زنانه منډه وهله نو ما ته رب وفرمایل چې یوسف وګوره که نه، ته د بن اسرائیلو یوسف وي او تعالی ما پیغمبري درکړې وه او دا د امت محمدي یوسف ته څنګه منډې وایي لګیا دی د زنا نه منډې وایي؟ ته پیغمبر وي، تا سره د پیغمبرۍ طاقت او دا وګوره دا د حضور علیه السلام امتی دی، د سره د ولایت طاقت ته لګیا دی، د زنا نه ځان بچ کوي لګیا دی. وایي زما اړه کې اشتیاق رالو چې زه د سره لږ ملاقات وکړم. رب ته مې عرض وکړو چې ربه زه د سره ملاوېدل غواړم. هغه عرض هغه درخواست زما الله تعالی قبول کو.
لګیا د تا سره ملاقات ته رالم. نو امام یافعی مبارک رحمت الله تعالی علیه هم یو داسې واقعه ذکر کړې ده. هغه مبارک فرمایي په روز الریاحین کې حضرت امام یافعی مبارک رحمت الله تعالی علیه په روز الریاحین کې فرمایي چې مغیره مشکی یو بزرګو، مغیره مشکی او تم الله تعالی ډیر جات حسن ور کړو، او چې د کله د ځوانۍ په عمر کې نو دبا په یو کپڑا دکاندار د یو کپڑې دکاندار سره دی دکاندار ته به یو زنانه راتله، یو زنانه راتله، خو هغه زنانه په دې مغیره مشکی باندې مینه شوې وه. دې زنانه بارها کوششونه وکړل چې د مغیره ما سره کور ته لاړ شي، خو کامیابېده به نه. یو ورځ دونه زیاته کپړه واغستله، دونه زیاته کپړه یې واغستله چې نش په وړی. نو مالک ته ویلي که ستاسو خوښه وي دا مغیره به ما سره له کور ته لاړ شي، دا کپړه زه نه شم وړی. نو څه به زه ونیسم دا کپړه او څه به دی ونیسي. مالک ته خو پته نه وه، دا مغیره مشکی مبارک رحمت الله تعالی علیه ورسره ولیږلو. چې ویلیږلو دغه زنانه چې خپلې بنګلې ته رادننه کو، زرې دروازې د کور ټولې بندې کړې، او دغه زنانه ورته دعوت د ګناه ورکو دې مغیره ته چې ما سره به زنا کې بدفعلي به کې. هغه مغیره مشکی مبارک رحمت الله علیه ورته فرمایي چې دا ته څه کې لګیا الله نه ویریږه. وایي نه تا سره به زما د عمر چې کوم دی دغه ارمان دی او نن راته ګیري شابه. وایي دغه زنانه بې حجابه کو خپل ځان، او حضرت مغیره مشکی مبارک رحمت الله علیه ته کله یو طرف ته پټیږي او کله بل طرف ته پټیږي، کله یو طرف ته پټیږي کله بل طرف. داسې تقوا پرهیزګاري دا بعضې وایي مونږه وایي تم د خدای ولی، دا ولایت داسې آسان دی. مغیره مشکی مبارک رحمت الله علیه په زړه کې وایي چې دې سره خو زما نه چلیږي. دا زنانه ورته آخر وایي چې زه به چغې کم ګورې او زه به تا بدنام کما چې راشې مغیره ما سره چې کوم دی بدکاري کوله په ما یې حمله وکړه، که ته ډېر قسمونه کې خو ستا به څوک نه مني، او په ارام راځه به زما دا خواهش پوره کا. حضرت مغیره مشکی مبارک رحمت الله علیه حیران دی، ورته فرمایي چې یو کار لکومه بس بیا ستا خواهش پوره کوم. وایي څه؟ وایي زه لږ اودس ماتې کومه. زنانه خوشحاله شوه، وایي زه لاړ شه اودس ماتې وکړه. و د اولیاء کرامو د دې ګناه نه بچ کېدو دپاره کوم اعمال کړي دي. حضرت مغیره مشکی مبارک رحمت الله علیه فرمایي چې ما غټې امتیاز وکړې او ټولې غټې امتیازې مې راواغستې، په خپل ځان مې پورې کړې، په خپل مخ مې پورې کړې، په خپلو کپړو مې پورې کړې، په خپل وجود مې پورې کړې، غټې امتیازې مې راواغستې، بدبوی رانتله وی ټوله. خو چې کله د باتروم نه راووتم وایي چې دغه زنانه وکتم، وایي راته وایي چې ته خو لیونې پاګلې دا دې څه کړي دي. وایي ما ته وایي چې غوښه ځه، وایي زر راته ورکولو کو او په منډه ترې ووتم. چې په منډه ترې ووتم، په منډه چې ووتم وایي تن مسخاکو خو من مسخانو کو ګورئ، خپل وجود مسخاکو خو دننه من مسخانو کو ګورئ. وایي په منډه ووتم او د الله حمد و ثنا ادا کوم، شکر وباسم چې ربا زه دې د زنا نه بچ کم. و یو طالب هلته مې غسل وکړو، دله بیا الله تعالی دا کرامت ورکړو چې دی به په کومه لاره تلو دنه به قدرتي خوشبویانې بیا تلې ګورئ، چې په دې لاره به زه تاسو تیر شو او په ما تاسو به خوشبویو لګېده، نو ما تاسو به ویلې په دې لاره مغیره تیر شوی دی،
ان چې وي دا کرامت بعد الوفات هم الله تعالی دل ورکړو د قبر مبارک نن بیا خوشبویانیت دی ګوره نو دا دنیا فانی ده ګوره اخر تک دی کوشش پکار دی چې ځان د ګنا نه بچو ساتو د خپل نظر حفاظت وکړو ګوره د خپل نظر حفاظت وکړو بس بیا نور مخکې کامیابیږي اصل شی د نظر حفاظت ته ګوره رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک ته چې زه په خپل امت باندې په یو ګناه ډیر زیات یریږم چې دای کې به د قوم لوط عمل راشي د هلاکانو کار به شروع کی ونن سبا د هلاکانو کار عام دی ګوره فیشن په تور باندې خلق کوي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چا کې د قوم لوط عمل پروت وي او عدت الله تعالی د رحمت په نظر نو ګوري او په دې لعنت او لعنت فکره او رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو هلک د بل هلک سره بدکاری کوي وای د دې د وجه چې کوم د عرش مولا ریګ دی لګیاوي ګوره په عرش باندې ریګ دی درازي وای دا هم واړه اسمانونو رب ته درخواست کوي چې ربا مونږ ته حکم وکړه چې په دې معنی کاڼي راوورو کاڼي وای دا ځمکه ورته درخواست کوي ربا مونږ ته حکم وکړه چې دا ټول ځان ته راکاو چې دای بس په دې ځمکه وړو پاتې نشي داسې چې کوم دی سخت ګناه ده ګوره رسول الله مبارک صلی حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمای چې کله یو سړی د بل سړی سره بدکاری کوي وای په دغه وخت کې شیطان هم د الله د قهر نه تختی لګیږي ګوره خدای انسانان نه یریږي د خدای نه ګوره چې هلک د بل هلک سره بدکاری کوي وای دغه وخت کې شیطان هم منډي وای چې رب دا څه حال دی هغه د الله د قهر نه یریږي او تختی د هغه زینه ګوره او حدیث مبارک کې راځي چې کوم انسان هلک سره زنا وکي وکه د دنیا په ټولو دریابونو باندې د اولامبي پرز د محشر به د جنابت په حالت کې د قبر نه پاسي ګوره د پلیتۍ په حالت کې به قبر نه پاسي ګوره رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو قتل چې چا کې د قوم لوط عمل پروت فاعل او مفعول دواړه رونی سي او قتل کوي بس دواړه قتل کوي ګوره سیدنا علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دایته د جون تیرولو هیڅ حق نشته خو بیا به دغه لوطیان دغه لواتت والا خلق الله تعالی راوړي او رب فرمایي چې د دې په دې مخونو باندې ولکې انیسین من رحمت الله دا هغه خلق دی چې دا د الله د رحمت نه محروم دي ګوره او کله چې انسان د لواتت په وجه غسل کوي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله دې غسل کوي کنه او د اوبو د قطري چې د وجود نه جدا کیږي د هر قطرې نه شیطان جوړیږي شیطان او تر ورځې د قیامت پورې دا شیطان چې څه عمل کوي د په عمل نامه کې لیکل کیږي او څونه وخته چې د دل وندېږي د هر وخت په مقابله کې د لپاره نور د یو کال ګناه لیکل کیږي د هر وخت په مقابله کې والله تعالی دې موږ ټول د داسې اعمالونه محفوظ او ساتي او الله تعالی دې کو څوک داسې ګناه کې گیر وي هغه ته د الله تعالی د توبې توفیق ورکړي د داسې ګناه نه توبه او باسل دا ضروری دی تقوا اختیار کا پرهیزګاری اختیار کا پزان لګا لوګرا والا چې کوم انسان لوګ اختیاري د ته ګناه پر خودل آسان دي کوم انسان چې د سترګو حفاظت کوي د ته ګناه پر خودل آسان وي ګوره کوم انسان چې خپل تنهایی پاک ساتي د ته ګناه پر خودل آسان دي کوم انسان چې تهجد باندې همیشواله کوي د ته ګناه پر خودل آسان وي ګوره د توبې دروازه کولاو د ګوره د الله د رحمت نه نه امید کېږي
لا تقنطوا من رحمت الله. رب فرمایي چې زما د رحمت نه ما نه نا امید کیږي. ګوره نو توبه وباسئ چې هر څوک داسې ګناه کې مبتلا دی، که مشر دی که کشر دی که زنانه ده، هر څوک داسې ګناه کې موږ به ولله دعا کوو چې الله تعالی دې دې ګناه نه زر تر زره خلاص کړي. ګوره خو د توبې لمن به پرېږدي نه، که تا نه هر ګناه کېږي، که وړه ده او که غټه ده، توبې دروازه کلو ده. هر وخت د الله نه استغفار توبه وباسه. حدیث مبارک کې راځي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د یو بنده نه ګناه وشي، وای دې رب ته متوجي شو توبه وباسي، وای فرشتو ته فرمایي رب چې ور زما دې بنده ته کنه ګناه ته شوی ده توبه وباسي. وای دې په جړا کې وای چې رب ما ته پته ده که تو غواړي نو ما په دې ګناه نه ولیم شي، او که تو غواړي ما په دې ګناه معاف کولم شي. وای فرشتو طرف فرمایي وګوره زما په گرفت هم یقین دی او زما په رحمت هم یقین دی. فرشتو ته فرمایي چې ګواو سي ما د ګناه معاف کړی ده، ما د ګناه معاف کړی ده. رسول الله مبارک فرمایي چې داسې انسان سروزي د ګناه نه بچ بیا تی ګناه وشي، وای بیا تی ګناه وشي، وای دې بیا رب ته راشي چې رب بیا را نه ګناه شوې ده، معافی د پاره راغلی خطا را نه شوې ده. وای رب بیا فرشتو ته فرمایي چې وګوره زما دا بنده بیا مال راغلی دی او په ما یقین دی چې زما یو رب شته، زما یو خالق ته، زما یو مالک ته، او د هغه خلکو نه خو خدای ما ته خو توبه وباسي کنه چې کوم ګناه کوي او توبه نه وباسي د هغې نه خو خدای کنه په زړه کې دا خبره خو د ده شته چې یو خالق مې شته، یو مالک مې شته، په غیب خو یقین شته کنه. وای رب د ده دا دوباره ګناه معاف کړي، بیا وای تی ګناه وشي، دی بیا رب ته راځي معافی له، بیا تی ګناه کېږي. رسول الله مبارک فرمایي حتی دخل الجنه، چې داسې یو ورځ راشي چې دی الله جنت ته داخل کړي، بیا جنت ته داخل کړي. دا بنوي چې ما نه ډېر ګناهونه کېږي بس ته توبه نه وباسم، نه نه، دا شیطانی وسوسه ده، دا شیطانی وسوسه ده. توبه وباسه، توبې سره انسان وجود پاکیږي. ګوره رب په خوشحاليږي. ګوره او زما ستاسو دا جامې دي دا خیرنی کې بیا مونږ وینځو پاکي کو، خیرنی کې بیا وینځو پاکي کو، خیرنی کې بیا وینځو پاکي کو. روز بس وای چې بس دا بیا خیرنی کې بسړو پرېدا وړا چوي نه چې خیرنی شي بیا پاکي کو. نو چې مو تاسو نه ګناو شي رب ته بیا متوجي شو، خو چې کله د عذاب وکړو بیا د توبه نه معاف کیږي. وره توبه دې بیا معاف کیږي نه، چې کله د انور د دې مغرب نه راوخته بیا د توبې دروازه بنده، بس اوس د توبه نه معاف کیږي. فرعون بدبخته توبه الله تعالی معاف کوله، توبه الله معاف کوله، خو چې کله عذاب وکړو چې اوس په دې سمندر کې راګیر شوم، بیا ویل چې زه د حضرت موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام پر رب باندې ایمان وروړم، بس ته اوس خو د عذاب ولیدلو، بس ته اوس پکې څه پاتې شو. نو چې عذاب در باندې راړو گرفت کې گیر شوې نو بیا توبه سره وباسي. د عذاب در راتلو نه مخکې تا سره وخت شته، توبه وباسه، توبه وباسه. الله تعالی دې د توبې توفیق زما او ستاسو د ټولو نصیب وګرځي، او الله تعالی دې زموږ د ټولو حیا پردې وساتلی کي، او الله تعالی دې زمونږ ټول د ګناه نه پاک دنیا نه رخصت کي، او الله تعالی دې په دغه خبرو باندې ما ته تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.